السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زہ نعمت اللہ مسعود خبر کہوں اور دے ہری پور ڈسٹرکٹ کے پی کے نا اور نن دے میجر مسعود ویلفیئر ایسوسیشن آغا نن دلتا ہری پور تار غلائے ہو دے خوبے فاؤنڈیشن سرائی پا ڈور ٹو ڈور دلتا چکیم دغ دے چالور ہاسٹلے جوڑے کڑیے دی اور دے کالج بلڈنگ چکیم جوڑ کڑائے دے او کیم چے دغ دے دے وڑے اڑ کے دے پورا سکول جوڑ کڑائے دے کیم آئی ڈسپینسری جوڑا کڑیے دو او کیمی دے گیم ہال جوڑ کڑی دی او مختلف غامن دے مشتا بریفنگ روکوں او دا یو پ 300 کانال مندے دا ٹوٹل دا رقبادو او پ 300 کانال مندے دغ دے مختلف شینہ جوڑ کڑی دی او آغا مختلف شینہ کشے دے مش سرا پ ویزٹ شے دے خوبیب فاؤنڈیشن چیئرمین سے بو او دے ایغی ٹیم وا او دے مسعود ویلفیئر ایسوسیشن چیئرمین سے او دے ایغی ٹیم وا او آغا ٹول او دے مش ایم این اے سے بو او دے مش چکیم موجودہ سیکٹریون سے بون دی او چکیم ریٹائرڈ دی او آغا ٹول پکشے شرکت وکاں او دغ یو مش ڈر یوت دغ دے مشتا یو قادر یو عزت رکاں او مختلف شی مندی مشتا پیوی و شی مندی علیدہ علیدہ بریفنگ رکاں چے ز پیرا قوم تا دا ویایو چے دس لشکی والا ٹول شے دس لشکی والا نزدے شے چے تو سے دے دغی علاقے دے پورا دے خپل علاقے دے پورا دے غریبونو نے خلقے دے پورا دے یتیمونو نے خلقے دے پورا چ چار وکے اغه چار کا ولے مندے وو یعنی اللہ تا انسان خوشلای ولی دشی او دے غی علاقے دے پورا ہن خوشلای وی او دے اخرت دے پورا ہن خوشلای وی نر اللہ دا مشتو سے ٹھولے تا دے اغه چارے دے شی چارے کا ولے تو فکر نصیب کی او دا دے مخ پل خیال دادا چ مشتا دے دگینن وزٹ نا پیرا دے میج علاقے خلق تا دا یو نصیحت پچار دائے چھ میجو ہم پخ پل خپل علاقے کشے لیا چھ کیم دے میج دا سے مجبور یتیم خلق تائے دے غی سارا میج چمرا امداد کا ولائی شی زدہ توستا پرشتیا وی آئیوں او دا دے مو دے حقیقات درتا وی آئیوں چھ پا میج پا خلق شے دا سے خلق ہنشتا چھ آگا پیرا پیرا یو یو بلڈنگ یو یو سکول او یو یو علاقہ پیرا پیرا ابودا ولائی شی نرکہ دا ہر چشتا میج روزی او ڈیرا شاوی زکا چی خلق تو روزگار ہم ملاو شی او دمیش دے علاقے او غربت ہاں خاتم شی پمیش پہ علاقے کشو ایجوکیشن ہرو شی دمیش علاقے کشو او ڈیر دا سے شی اینا دی چی آگو آٹومیٹکلی شا شی گورنمنٹ چی کیم دائے گورنمنٹ پا ہاری وشی من دے دمیش سپورٹ یا مشتا نشی پا گرانگر تلالائی نر دا دے مو ٹول قوم تا دا ریکویسٹ تائی چی دے دیگی ویزیٹو تو سے فردن وقت سے تو سو یہ پا ویڈیو کشے وقت سے چی دا چمرا کشلائی کا کالج چمرا خوشالی اسکولی جوڑ کڑائی دائے او چمرا خوشالی ہاسٹلی دی او دا غاشے دے درے کو لینا دے یتیم دے چالورے کو لینا دے یتیم وخلا یعنی دغ دے تر دولا سمپرا جوڑ کڑائی دائے او حقیقت شے چے دغ تو سے دا ڈیٹیل پیرا وقت سے او پیوائی و ہاسٹل شے دغ دے 200 کسونی اسی دی چالور ہاسٹلی دی او دے دگی و بچی من دے خرچہ دے دغ دے پر منت خرچہ دے ٹیویشن او دے ہاسٹل خرچہ ای دو 20,000 روپے او پدا غاشے وز دے میش مسید یعنی دے میش دے علاقے چې کیم یې تیمون وړکی دی 37 یعنی تیر کول شوی امید دادا چې 54 انشاءالله څلور بوندې 500 په دا کول شي هم وشي هغه څه ډاکومنټ څه مسئلے مسائل دي مو امید دی چې او انشاءالله کلیر شي او نور زه په دغه مندې اخیری د مو دا غدا چې کیم په ایجوکیشن سیټي جوړی جی پوز د مش په وزیرستان شي په غیښ هر و کاستا چې د هر و څومره واستوي رودا شي د مو د پورا دا نرسي د قوم د پورا دا نرسی د خپل ځون د پورا دا روشي د خپل صوب د پورا دا روشي د خپل علاقې د پورا دا روشي د خپل بچونه د پورا دا روشي د خپل یتیمونه د پورا دا روشي د خپل غریبونو د پورا دا روشي چې دغه نه مشتا دا دنیا ته وشي چې میژ ها یو داسه قومي چې څومره تکلیفې نه په مشتر شوې دي هغه تکلیفې مش دنه دغه سه بدل هم ورکو او دغه سه ابو دیم ها جوړ کړل. شاد و علیکم سلام ورحمت الله وبرکاتہ.